چې شاهکار دی یار دی واه هغه د حسن چې شاهکار دی یار دی هغه چې زړه پسې بیمار دی یار دی او چې هر سړی ترې نویزار دی زیم چې هر سړی یې تابعدار دی یار دی او چې هر سړی ترې نویزار دی زیم سړی ترې نویزار دی زیم چې هر سړی یې تابعدار دی یار دی هسې خوشوې دی باران د ښکلو هسی خوشوې دی باران د ښکلو چې سردار دی سالار دی یار دی نو عقل مې وای عقل مې وای پرې د جون د وځي زړه مې وي خیر دی کنه یار دی یار دی او سر مې پښتون دی ورته نه ټیټیږي زړه مې په خپو کې ورغزار دی یار دی او کله ویم ویدرو ورته هر څه ووی کله ویم خلک دی بازار دی او یار دی او کله ویم ویدرو ورته هر څه ووی کله ویم خلک دی بازار دی یار دی او دا چې یک دم تیز شي دا هم د مینې ډیرو کارونو کې یو کار دی یار دی او دا چې یک دم تیز شي دا هم د مینې ډیرو کارونو کې یو کار دی یار دی او مزید د بل سغلا نه کوي بل سغانه نه پټوي ستا غلچکۍ غلچکۍ سترګې رانه زړه پټوي زما ګلابه د ځان خیال ساتنه جوړه به شي چې په یخنۍ کې څوک به هر ورځې نخله پټوي ستا په اوږدو اوږدو بڼو باندې د اور ولګي کله مې دا او کله دا پر هر اوبه پټوي سلامونه او ډېره زیاته مینه ملګرو د سفید څنګ سیمه ده او د ډېر محترم او زه چې کله هم خپه شم او د چا غم راباندې سیوا شي هم دې شخصیت څنګه لراشم او دې دومره په مزاح مزاح کې مونږ ته کیسې کتارو کې زموږ نه غټول هم هیر شي شیردل شعور صاحب سره ناست یم څوک چې دی د نږدې نه پیژني هغو ته به پته لګېدلی چې زما خبرې بالکل ټیک وي او چاته چې دا علم نه وي هغه دی د ده څنګ ته راشي هغو ته به پته ولګي شعور صاحب سړی مشر ته وایم ډېره زیاته مننه سیال صاحب ستاسو د راتګ یو جهان مننه ډېر خوشحاله شي آباد اوسې خدای دغسې تاند ژوندی او خوشحاله روالره ډیره زیاته مننه شعور صاحب د خبرو نه به راتیر شو ولې چې دستا خبرې هم ملغلرې دي خو وخت راسره ډیر مختصر دی شعرونه راسره وایې ملګرو ته دغه یو غزل ډالۍ وي چې نیکو ته دیوال نه دی نو څه شی دی نیکو ته دیوال نه دی نو څه شی دی ستا ځواني جنجال نه دی نو څه شی دی ته نه یې او جون کوم او ګرځما ته نه یې او ژوند کوم او ګرځما دا زما کمال نه دی نو څه شی دی ته نه یې او ژوند کوم او ګرځما دا زما کمال نه دی نو څه شی دی او تا ته به د څو ورځو کې سخت کاری تا ته به د څو ورځو کې سخت کاری دولس میاشتې کال نه دی نو څه شی دی او اوس مې د په نوم بیخي پروا نه وي اوس مې د په نوم بیخي پروا نه وي اے دا د زوال نه دی نو څه شی دی اوس مې د په نوم بیخي پروا نه وي اوس مې د په نوم بیخي پروا نه وي دا د زوال نه دی نو څه شی دی او دا په جبین خال په مخ کې کوتې شان دا په جبین خال په مخ کې کوتې شان مرګ نه دی وبال نه دی نو څه شی دی دا په جبین خال په مخ کې کوتې شان مرګ نه دی وبال نه دی نو څه شی دی او څنګه مې چې وویني او خواته شي څنګه مې سیال صاحب چې وویني او خواته شي دا دې په ما خیال نه دی نو څه شی دی څنګه مې چې وویني او خواته شي سیال صاحب دا دې په ما خیال نه دی نو څه شی دی او ماته د حرامو د توبې نه پس ستا وصل حلال نه دی نو څه شی دی ماته د حرامو د توبې نه پس ستا وصل حلال نه دی نو څه شی دی او چاته خو بخپل وجود بخی کنه چاته خو خپل وجود بخی کنه سوال دی کنه سوال نه دی نو څه شی دی چاته خو خپل وجود بخی کنه سوال دی کنه سوال نه دی نو څه شی دی او چا سره چې وخت نه زړه نه تنی چا سره چې وخت نه زړه نه تنی دا سړی کنګال نه دی نو څه شی دی چا سره چې وخت نه زړه نه تنی دا سړی کنګال نه دی نو څه شی دی او غم دی او زه او مټر ګشتې دي غم دی او زه او مټر ګشتې دي خچي انډیوال نه دی نو څه شی دی غم دی او زه او مټر ګشتې دي خچي انډیوال نه دی نو څه شی دی او د مکتی شیر چی دا پتندی گنجی د شعور پنوم دا پتندی گنجی د شعور پنوم بوج نه دی ملال نه دی نو څه شی دی دغه څو شعرونه چې یخ د ونو سوره
حساسیت ته ډالې ستاسو سیال د بیټولنې طرفه دی غک ته ډالې وی چې په دې غزل باندې یخ د ونو سورې غټ میږي او انتظار او زه یخ د ونو سورې غټ میږي او انتظار او زه او ډکی او پزمکه کرخي سوچ تصویر د یار او زه او ولی به کوزوم استاد سره د حیا صادر ولی به کوزوم استاد سره د حیا صادر تا داغدارول شرمول داسې غلط کار او زه ولی به کوزوم ستا د سره د حیا صادر تا داغدارول شرمول داسې غلط کار او زه او ماته اندازه دی د عظمت د دین لګی چی ماته اندازه ماته عظمت د دین لګی چی څومره خخ خلق دی ستا د حسن طلبگار او زه ما ته اندازې د عظمت د دینه لګی چی څومره خلک دي ستا د حسن طلبگار او زه او وهم دی ستا ما سره په مینه او الفت کې تګ وهم دی ستا ما سره په مینه او الفت کې تګ دومره انکسار او ته دومره نصیبدار او زه وهم دی ستا ما سره په مینه او الفت کې تګ دومره انکسار او ته دومره نصیبدار زه ودریدم په داسې یو ډګر چې خوځېدی نشم غم ورسج زندان ژوندونه روخ طبیعت بیمار او زه او نیم جواب دی شعوره ایز د یو خبرې ستا نیمه جواب دی سیال صاحب نیمه جواب دی شعوره ایز د یو خبرې ستا ګورو په محشر به ته او لوی پروردګار او زه نیم جواب دی شعوره ایز د یو خبرې ستا ګورو په محشر به ته او لوی پروردګار او زه واشو سه مخله د سور نو سره غلی دي کنه بسره سره شریک کوي چې شاهکار دي یار دي واه هغه د حسن چې شاهکار دي یار دي هغه چې زړه پسې بیمار دي یار دي یار دي څوک خاردار دي کندثار دي یار دي سدي کسوره مې په بار دي یار دي دارو درمل پسې دینه ګرځي څوک چې مې علاج دارو درمل پسې دینه ګرځي څوک چې مې علاج چې مې تیمار دي یار دي پکې د سترګو خوځېدو خوګېدو نشته څوک چې کوم سړی کور کې د کار دي یار دي او چې هر سړی ترې نویزار دی زیم چې هر سړی یې تابیدار دی یار دی او چې هر سړی ترې نویزار دی زیم چې هر سړی یې تابیدار دی یار دی هسی خوشوې دی باران د خکلو هسی خوشوې دی باران د خکلو چې سردار دی او سالار دی یار دی نو عقل می وای عقل می وای پر د جون د وزي زړه می وی خیر دی کنه یار دی یار دی او سر می پختون دی ورته نټیټیږي زړه می پخپو کې ورغزار دی یار دی او کله ویم وی درو ورته هر سوې کله ویم خلق دی بازار دی او یار دی او کله ویم وی درو ورته هر سوې کله ویم خلق دی بازار دی یار دی یار دی او دا چی یک دم تیز شي دا هم د مینی ډیرو کارونو کې یو کار دی یار دی او دا چی یک دم تیز شي دا هم د مینی ډیرو کارونو کې یو کار دی یار دی او مزید کوي ورته تیلی دی وهی مزید کوي ورته تیلی دی وهی شعور چلم دی او سیګار دی یار دی او وا وا شعور سیب تاسو د ناسی دنیا دنیا مننه